أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. سورة النحل سورة پارادا سلور اتياشمارا آيات د قیامت ورځ بي مونږ ټول به د الله په حضور کې ولاړ یو، او الله پاک جل جلاله به شاهدان راولي، په خپل امتونو باندې به شاهدي وي. هر پیغمبر چې یا الله ستا پیغام ما دوی ته رسولی، دوی چې نه ده منلی نو خپل جواب دی ووایي. دا ډېره سخته ورځ ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې ما د خپل امت ته قرآن ور ورسو، دغه دی مونږ تاسو ته راورسېده. په دغه تاریخ مونږ دغه آیاتونه ولوستل، الله مو پیژندلی دی. نو بیا چې مونږ ګناهونه کوو نو هلته به بیا ملامت وي خدای ناخواسته. الله فرمای و یوم یاده کې هغه ورځ ګوره نبعثو چې موږ به راپورته کو من کل امت د هر امت شهیدن گوا شاهد به وي هلته چې یا الله دوی زما تصدیق او که تکذیب کړی تا ته معلوم دی. نو مسلمانان به په راسته صف کې ودرېږي، موږ او تاسې د الله هم دې طرف کې ودرئ، او دا مخالفین د رسول او د قرآن دا به چپ کی طرف کی. دا د چپ طرف خلک چې پیغمبر او قرآن نه ده منلی په عیش و نوش دنیا تیره کړه، دوی به وایي چې یا الله موږ ته اجازه راکړه یو ځل بیا دنیا ته مو بوځه، هلته موږ به سم کار کوو، سم عبادت او طاعت به کوو، کفر نه به لاس واخ. الله وینا ثم بیا لا یؤذنو اجازه نشي ورکېدلی، الله به اجازه ورنه کړي، او بالکل به اجازه ورنه کړی شي للذین کفرو هغه خلکو ته چې کافران. نور بیا دا اجازه نشته تا ته چې خبرې وکړي چې ما دنیا ته بوزه او زه سړیتوب زده کومه. فقط د دنیا همدغه نوبت دی چې اوس راغلي، بیا دنیا ته موږ نه راځو او دوباره د راتله نشته په دنیا. نن دیوار دی دروغ کړی او که رښتیا، رحمان بابا وایي بس دغه نوبت دی خلاص. ولا هم او نه به دا خلک دا د الله نه باغي او یاغي خلک یستعتبون، د دوی نه به دا مطالبه هم نه کیږي چې تاسو راشئ اوس الله ومنئ. نه، ځکه آخرت چې دی دا دارو تکلیف نه دی. هلته موږ مکلفیت نه لرو چې الله وپیژنو او ایمان د سره راوړو. نه، د ایمان د پیژندلو، ایمان د راوړلو، د ایمان تصدیق، د ایمان ټول مزایا باندې پوهېدل هغه دنیا پورې تعلق لري چې دلته ځان پوهې که. نو استعتاب څه ته وایي؟ طلب د رضایت چې راشئ اوس الله راضي کوي. نه، هغه چانس لاړ. وإذا په هغه وقت کې رأى الذين چې وګوري هغه خلک ظلمو چې ظالمانو، دلته د ظلمونه معنا کافران، او په مسلمانانو کې هغه ظالمان چې د بل چا حق خوړه، دوی چې عذاب وګوري، عذاب عذاب او دا لمبې او شعاع وګوري، نو چغې به وایي چې یا الله موږ ته د عذاب چې لږ تخفیف خوراکه کنه یا الله. الله وایي نه، فلا یخففو تخفیف نشته دلته عنهم د دوی نه،
تخفیف په مدت کې نشته، زه 2 ورځې به تاته عذاب نه وي، او تخفیف په کیفیت کې نشته چې اور به درته کم کمه. ولا هم ينظرون، او دوی ته به نور مهلت هم نه وي، انتظار به ورته نشي کیدلی، بس موقع را ورسېده نو عذاب ته ور داخل شي. نو په دې جهنم کې به دا مشرکان، کافران، مشران او کشران ټول پراته وي. دا کشران چې مشران وګوري نو وایي، یا خدایا مونږ خو چې ګمراه کړي وو، دقو یې ګمراه کړي وو. هغوی به ورته وایي چې ځای ورک شئ، مونږ خو څه په زور نه وایي ګمراه کړي، بس په خپل منځ کې به جنګ کوي. الله وایي چې نه، بل ځای کې الله فرمایي ولا تختصموا لدي، ما په حضور کې نور جګړې مه کوئ، د هغې وخت نور تیر دی. وإذا رأى الذين آغا وقت كي چه اوويني آغا كسان أشركو چه دوی مشرکان كافرانو شركاءهم پل مشران شریکانو گوري، قالو دوی بوي ربنا اي زمان ربا هؤلاء داغ خلق چه دي داغتان گورا شركاؤنا زمان شریکان او مشران دي، مون خو به د دوی منله، دوی چې څه ویل مونږ به ورپسې تلو، زمونږ استادان خو دوی وو چې مونږ یې ګمراه کړو. الذین کنا، هغه بوتان کنا چې مونږ ندعو عبادت کوو من دونکا د تانه غیر، هغه خو دغه دي که نه، دلته پراته دي. نو دوی سره اوس څه معامله ده؟ دام سخته ورځ. نو دوی به وایي چې یا الله فالقوا الیهم القول، هغوی به ورته جواب ورکي، هغه مشران به کشرانو ته خبره راواړئ، ورته وایي چې نه، انکم لکاذبون، تاسو په خپله هم کاذبان وئ، ولې مو زموږ منله؟ په خپله خوښه راپسې راتلئ، معاش دي او پیسې دي او دنیا ده او موقف ده، لاړئ دین هم پرېښوده، بغاوت مو وکړه. والقوا، دوی به راواړئ، الاله، الله ته، الله ته به یو میزن په دې ورځ باندې السلام تسلیمی، دوی ته به الله ته به غاړه کړي چې یا الله مونږ خو هلته غلط شوي وو، د تا نه مو غیر بل چا ته غاړه ایښوده، اوس یا الله تا ته تسلیمی وو. نو الله وایي چې نه، دې وخت کې تسلیمي څه په درد لګیږي، وخت له وخته تیر شي، اوبه چې د ورخه تیرې شوې که نه، بیا ورپسې بیل مه راخله. پښتانه وایي و چې د ایمان موقع د له لاسه ورکړې، نو الله وایي نه، اوس مه تسلیمېږئ. وضله، ورک شو عنهم لدین ما کانو یفترون، هغه څه چې دوی د ځان الله پورې تړل. ګوره دا دنیا کې الله مونږ تاسو ته یو فرصت راکړی، بس دا د لاسه ورنه کوي، همدغه موقع ده، بیا بډې پښیمانی وي. الذین کفروا، هغه خلک چې بیا کافران دي، وصدو، دوی نور خلک هم رابندول، عن سبیل الله، د الله د لارې نه، خپله خو ګمراه وو، بل ته به هم دعوت ورکوو، د هغوی نو بیا څه چل کیږي دوی سره؟ زدناهم، مونږ به ورته زیات کړو عذابن عذاب، فوق العذاب، د پاسه د بل عذاب، چې ته په خپله ګمراه وې ظالمه، دا بل دې ځان سره بې لارې کړه. بما کانو یفسدون، په هغه چې دوی فاسدانو، مفسدانو کړه، دا څه شی ده؟ د عذاب د پاسه د بل عذاب چې دا به دوی ته ورزیاتېږي، دا به یو قسم لړمان په دوی ورواچي. الله پاک چې دا لړمان د دې وجې نه در اچوم چې تاسو دا بیچارهګان چې نور ګمراه کول، پیسې مرکولې او موسسې هم جوړې کړې وې، د دعوت مرکزونه وو، د الله نه غیر نور دینونه مو او نور معبودان مو خلکو ته ورښودل، دا د هر لړم اندازه به لکه د خرما د ونې په شان باندې، او واړه لړمان به چاق چاق وي د فیل په شان، لکه د کچرو په شان، د آسانو په شان، دا به الله ورباندې ورزیات. او یو قسم
دا د مسو قلعی دا چې ویلی شي ذوب شي دا به الله په دوی باندې ورواچوي چې هغه په بدن لګیږي نو بدن سوراخ کې او غارې کې دا عذاب. علما وی فوق العذاب نه مقصد دا هم ده چې دوی به الله پاک یو وخت کې وچ او یخ جهنم ته بوزي، داسې وچ یخ به پکې وي چې دوی به هلته چیغې وایي چې یا الله بیرته مو اور ته ورواله خو دې ځای نه مو وباسه. نو یخ ډیر خطرناک دی چې د صفر منفی 15 زرو ته ورسیږي، 15 زره ته منفی، نو هلته ورواچوي پکې. وچې شلو ته ورسیږي نو د ژوند امکان پکې ختم شي چې بیا نو اتیا شي څه به کېږي، دا چې 15 زره شي منفی سانتی ګرید، ځان بیا ټینګ کا ورته. دا فوق العذاب دی. ها ويوم هغه ورځ باندې نبعثو موږ به راولېږو راپورته به کو فی کل امت شهیدا، هر امت کې به یو گواه وي علیهم په دې امتونو باندې، من انفسهم د خپل قوم د خپل امت خپل پیغمبر به پی شاهدی وي. وجئنا بکا او تارا ولوی پیغمبر محمد رسول الله براشی شهیدا گوا شاهد بی علی هؤلاء پمنګ او تاسی افغانانو د نړۍ مسلمانانو په دې ټولو به نبی علیه السلام شاهدی وای. ونزلنا موږ نازل کړی علیک پتا باندې کتاب قرآن تبیانا لکل شی، په دې کې هر شی بیان دی، هر شی په دې کې شته، په دې کې شی پټ نه دی پاتې. محمد عبدو دا یو ښه شخصیت په دې وختونو کې تیر شوی، په دې نږدو زمانه کې ده دا آیات تلاوت کوو چې تبیانا لکل شی، په قرآن کې هر شی شته. یو مجلس کې دا بیان کوو نو یو سړی ورته پورته شو، مولانا صاحب دا چې ته وایې چې قرآن کې هر شی شته، نو ما ته ووایه چې د یو بوجۍ وړو نه څو ډوډۍ پخیږي. هغه خوا دې خوا وکتل، وایي دې کې نانوای څوک شته دې مجلس کې؟ وایي او یو نانوای لاس پورته کوه، وایي زه بهتار خباز یم نانوای. وایي څونه پخیږي؟ هغه ورته وایي چې مثلا 300 ډوډۍ. نو هغه سړی ورته وایي چې مولانا صاحب پوښتنه مې تا نه کړې او تا د نانوای نه پوښتنه وکړه. وایي الله موږ ته ویلي چې فاسألوا اهل الذکر، د هر فن خلکو ته به سوال راجع کوئ. دا قرآن کې موږ ته الله ویلي دا د دې فن سړی ده. نو قرآن کې هر شی شته خو د هر شي دپاره خپل مسلکي کس به تعینوي ګوره، که غیر مسلکي او د هغې رشتې سړی دې تعین نه کړه ته لوی خاین یې، بس بیا د قرآن سره خیانت وکړه. دا تبیانا لکل شی دا معنا ده. وهودن او دې کې هدایت ته لاره درته ښیي، ورحمتن او رحمتونه د دنیا و آخرت پکې دي که کار اهل کار ته وسپارل شي. پریمانی به وي، ډاکټر به ډاکټرۍ په رشته کې وي، انجینر به انجینرۍ په رشته کې وي، عالم به د عالم د علماو په رشته کې وي. وبشرا للمسلمین، او دې کې یو لوی زیری دی د مسلمانانو دپاره. د دې وضاحت څه معنا شوه؟ الله اوس فرمایي ان الله الله پاک یا مرامل کئی بالعدل پا عدل سرا. عدل سمانا اول لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه هوا ہے، نو تا عدلو کزکا خود اخپل خدای دیو پی جاندو. دویم دا مانا چی دا حق پا چنگ کی بدری گی. دریم دا چی پت او خکارا دوارا با یو شئی، دس انگل چی پا مجلس کی او پا ظاہر کی یو شئی او باطن دې ډېر خراب وي، چلول والا سړی، فریبکار، رشوت خوره، نو بیا خو عادل نه دی کنه. او بل دا چې فیصلې به په عادل باندې کوي، دا دې ته وایي عادل. احسان څه ته وایي؟ الله امر په احسان سره کوي چې ایمان نه بعد به ادا د فرایضو کوي، فرض، منځونه، نوافل. او احسان دا معنی چې چا در سره منفي حرکات وکړه ته به ورته عفو کوي. دریم دا معنی چې ته به اخلاص کوې خلکو سره که په هر چوکۍ ناستې. او بله دا معنی چې ستا
باطن به د ظاهر نه خوي، دا مسله ده. یعنی په عدل کې دا ده چې باطن او ظاهر د برابر وي، په احسان کې دا ده چې ظاهر که دومره ښایستهم نه یې، دومره تقوادار لباس هم نه لرې، خو باطن به دې ډېر ښه وي. دې ته وایي احسان. وإيتاء ذي القربى، الله وإيتاء تاسو خپلوانو ته خپل حقوق ورته ورکې، حواله کې ورته. وينهى الله منع کوي عن الفحشاء الفحشانا، الله د فحشاو نه منع کوي. فحشا څه ته وایي؟ فحشا زنا ته وایي. اوله معنا د فحشا دا ده چې د دې نه به ځان ساتې. ګوره دا لوی ظلم دی، او د بشر هغه ټول نظام د نسب خرابیږي. دویم دا ده چې معاصی مطلق ټول ګناهونه. والمنکر، یو منکر نه ځان ساته. منکر څه شی ده؟ شرک ده، هغه څه چې په شریعت کې نه یو تې کوي. او بل منکر څه شي ته وایي؟ چې ظاهر دې ښایسته وي خو باطن دې ډېر ګندی. او دا بیا ډېر خطرناک. والبغي، او بغي نه به ځان ساتې. بغي څه ته وایي؟ بغي ظلم ته وایي. او د بل چا په ناموس، عزت، وینه او مال باندې تجاوز. دقه خبرې یا څلور خبرې زده کړې، خبره خلاصه شو. یعظکم، الله تاسو ته نصیحت وکړ. لعلکم تذکرون، چې تاسو دې نه نصیحت واخلئ. واوفو وفاو کې بعهد الله، په وعدیم چې الله سره کړي. راحتم، کله چې وعده مو وکړه، یو وعده مو چې وکړه هغې باندې وفا کوئ. دا د یو قانون، د یو حکومت، د یو مسلمان اصل دی چې وعدې مو کولې بیا خلاف مه کوئ. ولا تنقضوا الايمان، او تاسو خپلې هغه قسمونه چې دي تعهدات، هغه مه نقص کوئ. بعد توکیدها، بعد له هغې نه چې تا محکم تعهد وکړه، دا مه کوئ. دا ځینې خلک به نبی علیه السلام سره بیعتونه کول، بیا به تښتېدل. نو دا مه کوئ چې اسلام ته راغلی، خپل قسم، خپل پیمان، خپل عهد، خپله خبره چې د چا سره دې وکړه، که بیع وي، که اجاره وي، که یو دفتر وي، چې چا سره تعهد وکړه، وفا. دا د اسلام اصل دی. که ګوره ته یو کافر ملک کې اوسېږې، د یو کافر سره شریکې، د هغه سره تعهدات کړي، ګوره نه به ماته. د اسلام غلط ترجمانی به نه کوي چې زه دا خواسم کافر د پیسې تې ووهه. وقد جعلتم الله، تاسو الله ګرځولی علیکم په خپل ځان باندې کفیلا ضامنا، ځکه تاویلی چې د الله په نوم، نو دا ضمانت د الله باندې کړی ده. الله تا ضامن ده، دروغ به نه وایي. زموږ ځینې مسلمانان دا کار کوي که نه، نو اسلام غلطه ترجمانی وشي، نو بیا دشمنان د اسلام وایي چې دغه اسلام. ان الله، الله پاک عالم پوهیږي. ما تفعلون، هغه څه چې تاسو کوئ. اوس یو مثال بیانوي. ښه، دا انسان چې قولو بولو ورته وایي پښتو کې، قول بول، خبره وکړي بیا خپله خوله بېرته ګنده کړي، دروغ وایي، په خپله خبره نه ودرېږي. د دې داسې مثال دی، په دې عربو کې یوه ښځه وه، هغه دې تکلیف یې درلوده رواني. نو هغې به سهار نه کېناسته، ګیلم به یې جوړه، او ګیلم به بافه، اوبده به، چې مازدیګر به شي بېرته به خلاص، بېرته به یې وسپړه، سبا به بیا جوړه. نو شپږ اووه میاشتې به تېرې شوې، ګیلم به نه جوړېده. نو دا په عربو کې یو مثال و. وایي هغه پلانکي ښځې غوندې، پلانکۍ غوندې مه کېږه. سهار یوه خبره کوې، مازدیګر بیا خپلې خبرې نه ګرځې، خپل تعهد نه ګرځې. الله مقه مثال دلته راوړه. ګوره دا ډېره د پیغور خبره ده چې په خپل پیمان او عهد او تعهد نه درېږي. الله وایي ولا تکونو، تاسو مه کېږئ کلتي په شان د هغې ښځې، نقضت غزلها، چې بېرته خلاصوي هغه خپلې اوبدلی شیان. د دې مېرمنې نوم و رایتتن، رایته به یې ورته ویل، رایته بیبي. دا رایته دې چې وه د دې دا کار و، چې ښه به یې اوبه اوبده، بیا ویل چې اوس یې بېرته خلاص کړې، ورک یې کړه. من بعد قوت، بعد د قوت نه ښه به یې هغه قوي جوړ کړه، انکاسن، په ماتولو سره، نقص به یې که بېرته به یې نقص. دا یو مثال دی. ښه، الله وایي تتخیزونه، تاسو اوس جګېږئ، نیسئ ایمانکم، خپل قسمونه، خپل قسمونه دخلن، فریب، مکر،
بینکم اسې دوکي ورکوي والله بالله ز تاسو سره یم او تاسو سره به صحیح شراکت کوم او تاسو سره به دا کار مخ ته وړم درو ولی ان تکونا چې وی با امت یو ډله هی اربع ډېره ګټه من امت د دې ډلې نه مثلا تا د یو چا سره تعهد وکړو چې زه تاسو سره مثلا د میاشتې دومره کار کوم لس زره روپۍ تعهد دې وکړو یو میاشت لپاره لس ورځې وروسته ته یو سړی راغی درته ویې ویل چې دا پرېږده راځه زه درته 2000 روپۍ درکوم ده سره وتختې هغه ته ورشي دا انسان د الله ډېر بدې راځي چې هغه هلته ګټه ډېره ده نو د ګټې دپاره خپل وظیفه پرېږدي خپل تعهد پرېږدي خپل هغه اجاره پرېږدي کور دې چاته ورکړه په کرایه بل سړی درته راغی وایي چې زه ډېره کرایه درکوم دا وباسه ما پکې واچوه دا ټول په دې کې شامل دي دا یو عام مفهوم دی ګوره دې ته مو خیال وي دا کار ونه کوي چا باندې دې مال خرڅ کړه کشمش من په 500 افغانۍ او یو کس درته راغی چې هغه ته یې مه ورکوه شپږ سوه یې ماته راکړه ته ورته وایي چې نه زه مسلمان یم ده سره مې 500 لفظ کړی ده دې ته وایي صحیح مسلمان انما بېشکه یبلوکم الله بهی الله تاسو امتحان کوي کله درته دا نرخونه زیاتو کم کی تا ایمان الله امتحان کړي ولیبینن لکم الله تاسو ته بیان کړي یوم القیامت ما کنتم فیه هغه څه چې تاسو په هغې کې اختلاف و تختلف و نو مسلمان باید ثابت قدم په خپل خبره ولاړ انسان په هر موقف کې چې ولو شاء الله کدا الله خو خواله جعلکم امتا واحده تاسو به ټول جبري مسلمانان وای لیکن الله اختیار در ولکن یدل الله گمراه کوي مې یشاو چاله چې خو خشي وای هدي هدایت کوي مې یشاو چاته چې خو خشي ولا تسالون تاسو نه به یقینا پښتنه کولای شي ما کنتم تعملون هغه چې تاسو عمل کوو اوس الله بیا یو اشاره دې ته کوي چې ولا تتخذوا الله وایي تاسو مه نیسئ ایمانکم خپل قسمونه دخلا بینکم دوکا په خپل منځ کې په قسم باندې دوکا ورکړئ دا مال مې دومره قیمتي اخیستی والله بالله دا موټر ماته 5000 تمام شوی ده په دې 6000 خرڅه او ته تا ته په 4000 تمام شوی دروغ وایې کنه فتزل او بخویږي بلخچت او بخویږي ګوره قدم یو قدم بعد ثبوتها بعد ثبوت نه بعد د ثابتوالي نه د قدم وخویده او یو ځل به خام شي هر څه چې خام شي په هغه به شي چې انسان خام شي بیا نه پخیږي وتذوقوا تاسو به وڅکئ سوء د خپل بد عمل بد نتیجه بیا به خلکو کې مشهور شي دروغګوی هسې سړی ده سپک سړی ده ورسره معامله مه کوئ هېڅ ورسره مالي معامله ونه کوئ بما صددتم عن سبیل الله خلق مو د الله د لارې نه واړول په الله هم بې اعتباره کړل په قسمونو هم بې اعتباره کړل ولکم عذاب عظیم بیا به لوی عذاب کې همیش به وجدان ته ځورېږي ولا تشترو تاسو مه اخلئ بعهد الله وعدې مو چې الله سره کړي د هغې په ماتولو کې ثمنا قلیلا پیسې د دنیا تباه به شي انما بېشکه عند الله څه چې الله سره دي حلاله ګټه هو خیر لکم بهتر ده ان کنتم تعلمون که تاسو په دې علم ولرئ او په دې باندې پوه شئ هغه دا معنا ما عندکم هغه څه چې تاسو سره دي ینفدو دا ختمیږي یو ورځ به کفن کې پروت یې لاړ به شي وما عند الله باق هغه څه چې الله سره دي هغه دائمي دي هغه بالکل نه ختمیږي نو د الله سره معامله مو کړه په هغې کې چل ول مه کوئ د الله سره چې څه هغه باقي دي او زمونږ سره څه چې هغه ختمی ولنجین الذین من با بدل ورکو نیکه بدل الذین خلقو تا صبرو چې په لږ ګټه په تاوان کې خپل صبر کړی خیر دی اجرهم اجر بی احسن ما کانو یعملون ښه به وي د هغه څه نه چې دوی عمل کو بهتره به وي من عمل صالحا څوک چې نیک عمل وکړي من ذکر او انثی که هغه نر وي او که ښځه و مؤمن مؤمن وي د ایمان په شرط باندې فلنحینه حیاتا طیبه الله وایي موږ به ده ته ښه ښایسته ژوند ورکو ښایسته ژوند څه شی ده قناعت علي صاحب وایي قناعت بهترین شی ده او یا دا معنی چې رزق حلال به الله وایي موږ ورته ورکو حلال به خوري حلال به اغوندي دا معنی ده او سوتره شی به ورته ورکو طاعت توفیق به ورته ورکو اطمینان د زړه به ورته ورکو او په قبر کې به الله وایي د عذاب نه وسات
ولنجزينهم ده تبع عوز ورك واجرهم اجر ده باحسن ما كانوا يعملون. فبهترين انداز كي الله وي چه ده كم عمل كو عبر تور وس كلا كلا شيطان خلقو توسوسي كي كنا الله وي. فإذا قرأت القرآن قرآن الولي او قرآن در تحكام بياني شيطان در توي چه خيال دي گورا چه داو نماني. نفستعيذ بالله الله تپنا ونسا من الشيطان الرجيم داغ شيطان رتل شوينا يا الله وي خدايا ددي شيطان خبيثنا نمي وساتا. إنه بيشك ليس له سلطان ضد قوة نشت على الذين آمنوا فأخلق إيمان راولين وعلى ربهم يتوكلون أو فخبل ربان توكل كي زور در بان نرسيكي چه الله ده توكل ده الله پا دين ولا عده اما قبان قنات كو كم چه در تدين ويلي. إنما بيشك سلطانه ضد قدرت چه ده على الذين فأخلق خلق ده يتولونه چه ده سر ملگرتيا كي والذين وهاغ خلقهم چاوي به پد شيطان باندي مشركون مشركان دي او ده الله سره شريكان نسي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم عليه. قدر من مسلمانان ورونو وخويندو ده رب كريم دا احكام تر نور ور ورسوي چينل در سره سبسكرايب او شير كي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.